مشهور سوال کړی دی، وی چې نکریزه د سر په ویښتو لګېدلي یا په لاسونو لګېدلي او د زنانه بیا چاردام کوي، نو دا اودس صحیح دی او که نه؟ الجواب، نکریزه دا په دوه قسمه ده. یو داسې یو نکریزه لګېدلي لکه څنګه چې تازه تازه ولګي، نو د هغې یو طبقه جوړه شوې، پوستکی یو قسمه ته جوړ شوی او په دې سر باندې، لکه اوس سر باندې چې تازه تازه نکریزه ولګي او وچ، نو په هغې باندې لکه پوستکی چې پې پروت وي، دغه شان په لاس باندې په خپو باندې، او دغه اوبه دننه پرېږدي. که چېرته دغه ټیم کې تپوس د دې خور تپوس د دغه ټیم وي، نو بیا دغې کې خو چاردم نه کېږي. او که چېرته د نکریزه داسې وي چې په سر باندې په ویښتو یې ولګوله، په لاسونو په خپو یې ولګوله، څه وخت دپاره پرېښود بیا یې لرې کړه او صرف رنګ پاتې شو، نکریزه لرې کړه خو صرف څه پاتې شو؟ رنګ پاتې شو. نو دا رنګ خو اوبه نه منع کوي، دا رنګ اوبه نه منع کوي، د رنګ باوجود هم سرمنې ته اوبه رسي، او چې په سر باندې مسح وکړي نو ویښتو ته اوبه رسي، نو بیا پکې څه حرج نشتی. والله اعلم.